أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سب اخلم زپدے دنیا خوندونا سب اخلم زپدے دنیا خوندونا زچی وینما په هر ساعت مرګونا زچی وینما په هر ساعت مرګونا نپوهیگم چې د پلار نیکمې څه شول نپوهیگم چې خواږه یاران مې څه شول چې د خاورو پرې پراته دي امبارونه چې د خاورو پرې پراته دي امبارونه زه یې اوس په حال احوال څه خبر نه یم زه یې اوس په حال احوال څه خبر نه یم په دنیا کې رکول به حالونه په دنیا کې رکول به حالونه مقبره لا لاړ شم بینوا رستون شم مقبره لا لاړ شم بینوا رستون شم رکوینا رلمړی ځوابونه رکوینا رلمړی ځوابونه د زما د خوږې مینې اشغار وایي د زما د خوږې مینې اشغار وایي د مرغان چې کوم خواږه کړي اوازونه د مرغان چې کوم خواږه کړي اوازونه خیالي سه به خوب خندا په کلار وکړي خیالی سبا خواب خندا په کلار اکڑی نر درومی هغه خکلی پا خوبونا نر درومی هغه خکلی پا خوبونا